چې نوې سندره ویل شوې ده او د هغې نه وروسته بیا یو ګروپ فوټو اخلو. لوبغاړي به ځانته هم درېږي، قدرمن مېلمانه به هم ورسره یو ځای یو ګروپ فوټو اخلي. نصري افکاران نه ډېره زیاته مننه کوم چې ډېر مخکې راغلي ول. دا چې یو څه تخنیکي ستونزه وله، موږ ونه شو کولی چې په خپل وخت سره Gracias.